السلام علیکم کرانو دوستان امید هم چې ټول روغ جوړ یاستئ ملګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې د افغانستان او د پاکستان خو سې په ایشا کپ کې کومه مهمه لوبه سې د چهارشنبې په ورځ باندې که خیر ترسره کیدونکې ده خو که تاسو وګورئ دغلته په سوشل میډیا کې اکثره یعنی په ټویټر کې تاسو وګورئ په فیسبوک کې خاص کر تاسو وګورئ د افغانستان د کرکټ مینوال بیا وایي چې د موږ لپاره همدغه لوبه فاینل لوبه ده یعنی دوی وایي چې موږ نه غواړو افغانستان نه دغه موږ نه غواړو چې تاسو موږ ته ایشا کپ وګټئ بلکې دوی دغه غواړي چې باید موږ نه پاکستان نه باید موږ ته افغانان دغه لوبه وګټي نو که موږ دغه لوبې ته راسو ډېره زبردسته لوبه د افغانستان ترسره کیدونکې د پاکستان سره ګوره دغه لوبه ده دغه لوبې به ډېرې کیږي یعنې دا ایشا کپ د دې نه وروسته ورلډ کپ د هغې نه وروسته بیا موږ پاکستان سره سیریز هم ترسره کوو د موږ لپاره صرف دغه لوبه نه ده د موږ لپاره دغسې باید لوبغاړي فکر وکړي چې موږ ایشا کپ وګټو یا ورلډ کپ همیشه چې کوم ټورنامنټ د افغانستان ټیم ځي باید دوی د داسې فکر ونه کړي چې موږ دا بل راؤنډ ته ووځو یا موږ لږ مخکې ووځو یا سیمی فاینل پورې ووځو دوی باید دغسې فکر وکړي چې موږ به دغه کپ ګټو نو د افغانستان د کرکټ مینوال ډېر زیات احساساتي دي دوی وایي چې پاکستان باید هر حال کې موږ لوبه وګټو یعنې بر د نور د په ټولو ټیمونو باندې دغه لوبې وبیلې خو افغانستان د باید پاکستان نه دغه لوبه وګټي نو افغانستان کولی سي چې د نړۍ هر یو ټیم ته ماتې ورکړي خو دلته خبره دغه ده چې لوبغاړي باید تحصیل لاندې راسي نورمال لوبه باید دوی ترسره کړي دا فکر ونه کړي چې دا هندوستان سره موږ لوبېږو یا آسټرالیا سره لوبېږو یا پاکستان سره لوبېږو بولر ته باید ونه ګوري بول ته باید وګوري دا نجیب زدران سي کله ښه چلیږي که نه د ده د کامیابۍ راز همدغه ده دی وایي زه بالر ته نه ګورم چې دا کوم بالر دی ما مخې ته بالینګ کوي زه وایي بال ته ګورم خالي دغه بال ته ګورم او زه غواړم چې هر یو بال کوم دی شارټ بال یې د شپږیزې بال یې هغه بال زه وهم نو همدغسې دوی هم باید دغه بال ته وګوري یعنی کوم بال چې د وهلو وي هماغه ووهي کوم بال چې لږ خطرناک وي هغه باید سټاپ کړي هغې باندې سنګله واخلي نو انشاءالله تعالی امیدونه ستا د 50% چانس ده چې افغانستان دغه لوبه وګټي ځکه او زلور دغه داسې سپینرانو باندې موږ پاکستان ایثار کو نور احمد لوبور به د افغانستان لپاره ډېر مهمه وي باید نور احمد ته حتما په دغه لوبه کې چانس ورکړي نو دغه د افغانستان د کرکټ مینوال ډېر زیات احساساتي دي دوی وایي چې موږ لپاره ایشا کپ هېڅ مهم نه ده موږ لپاره سبا ته د ایشا کپ کې فاینل لوبه ده یعنې د چهارشنبې په ورځ چې کومه لوبه ترسره کیږي وایي دغه د موږ لپاره فاینل لوبه ده باید افغانستان حتما دغه لوبه وګټي تاسو هم خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.